بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو دوستانو، نن درته وایم چې په سر کې خشکی ولې راځي او درملنه یې څه ده. دا ناروغي ډیره په نارینهوو کې رامنځته کیږي او دا ناروغي سرخته کوي او کیدای شي چې د غوږونو لاندې هم ځان ښکاره کړي. لاملونه په پوستکي کې په ټولنیز ډول پیدایښتي خرابوالی وي چې په ویښتانو کې خشکی رامنځته کوي. نښې: په سر کې پخه وي، سر ډیر خارښ کوي، پوستکی سوی کوي، په سر کې وړې وړې دانې راخیژي، ویښتان کمزوري کوي او دې سره د شخص ویښتان هم خیژي. دا ناروغي ځینې وختونه د دماغي خفګان، نفسیاتي او رواني ستړیا او د معدې خرابوالي له امله هم رامنځته کیږي. درملنه: ټابلیټ ډیکسامیداسون یوه اره ورځ، او سره شیمپو سلینیم سلفایډ په هفته کې درې ځلې باید استعمال شي. په خپل ځان ډېر زیات پام کوئ، خفګان څخه ځان وساتئ. هیله ده زموږ چینل سبسکرایب کړئ. الله مو مل شه.